وحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. دے آیات مبارکہ کے وم قانون ذکر کئی د پارہ دے اصلاح د کور وم قانون د پارہ دے اصلاح د کور اغدا دے گورا میرا لڈیر لکان درس کے نخ ہے اب اللہ شیخ کم دی مالا نمون راکے پس خاطر نشتے دلا بل طیب نشتے تو گورا ایسے دیر نون نشتے شابہ گورا مان نمون راکے چکر نشتا وم قانون ذکر کئی دا پارا دا اصلاح دا کور مخ کے آیات مبارکہ کے وے کورتا مشرک مرا والا یعنی آغا گندہ مرا والا چاگے کی معنوی گندگی دا او دا عقیدے گندگی دا پکے زکا انما المشرکون نجسن نوسوئی موحدہ دا استاپ نکاح کے دا وچاگیتا حالت دا ماواری راگے و حسی گندگی رالا نو حالت دا ماواری او حسی گندگی کے بیا داغی سرا کوروال مکوئی ورنہ روانے براشی و کور کے بپساد راشی او تعلیم دا مسائلو دا حیض او دا ماواری ورلور کی چکور درست چلی بکل دو دے وَيَسْأَلُونَكَ تپوس کہی دتانا وَيَسْأَلُونَكَ او تپوس کہی دتانا عن المحیض پبارا دہیز کے یا پبارا دو وقت دہیز کے توجہ کوالب ہنتے اول شان نزول ذکر کوم تا تپتو لگی چاہیات مبارکہ سنگرا غلو مسلم کی روایت رازی ابو داود کی روایت رازی ترمذی نسائی ابن ماجہ دارنگ نور روایات داغی کتابنا دے روایاتو دارنگ مفسرین کرام ذکر کہیں علامہ ابن جوزی عبارت دا صدیق وَإِكَانَتِ الْيَهُودُ اِذَا حَازَتِ الْمَرْأَةُ مِنْهُنَّ لم يواكلوها كانت اليهود اذا حازت المرأة منهن لم يواكلوها قاری صاحب دغه امیر درغه نو دیم د طالبانو سره غیب شو دا امیر نام یو سو سپېړ او با سودا طالبان راولې د دې نظامت نه د کار واخل دی راولې درس ټیم نو 15 ټیم منټ مخ کې راځي او دې ځای بنا صحیح لا دا چې هغه ځای کې د کلاس لګ لیټ اګ کا صرف عذر د نور عذر نشته غل امتیاز دا پټه مان کا
تول د کشندار و لخت مال وګوره لخت او کتال تک روپیږي نو بیا تا تام لخت ور سره نیسي کیننه لکه د کزار درې کې شبه کانت الیهود اذا حاضت المرأة منهن معمول د یهود داو کله چې باغې کې یو زنانه ته بیماری رااله لم یواکلوها ولم یشاربوها ولم یجامعوها فی البیوت نبه دا غی سره خوراک کو نبه دا غی سره سکاک کو نبه خوراک کو نبه سکاک کو نبه ور سره په کورونو کې یو ځای والے کو کور نبه واستلا کمرې نبه استلا او دا غی سره یو ځای والے په کور کې نو فسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك تپوس وکړه شو د دغه باب د دغه باره کې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم نانو فنزلت هذه الايه دا آیات مبارکه راغې فامره النبي صلى الله عليه وسلم ان يواكلوهن ويشاربوهن پیغمبر پاک هغه ته حکم وکړ چې د دې سره یو ځای خوراکم کو یو د دې سره یو ځای سکاکم کوي ويكون معهن في البيوت دای سره کمره کې دن یو ځای پاتې کیږي هم دانه چې د کمرې نه او با سي حالت د ماواره کې ويفعل كل شيء مع النکاح د جمانا علاوه چې د نور یو شی کوي جما مکوي د جمانا علاوه نور هر یو شی کوي دا آیات مبارک راغې نو د آیات مبارک مطلب هم داو ويسالونك عن المحيض محیض کے دو قول دی یا خدا چې محیض په معنا د حیض باندې دی او دا مصدر دی زکا څنګه حیض مصدر راځي نو دارنګي چې نو د حیض مصدر سره سره محاض مصدر راځي او محیض مصدر راځي حیض مصدر راځي محاض مصدر راځي او محیض مصدر راځي بیا معنا دا شي ويسالونك او تاسو ایدتانا مانس د کوا مانس د کواږي نه بیا په فارغ شي ادا چار چا پیر چې ساوره الله صفې چې ماتيږي قران کریم لنه دا سلا صفې به بیا ماته نه چې تشریح صرف نه قوای نور د قران لته کوم الله صفې ماته ويسالونك تپوس کیدتان عن المحیض پبارا د حیض کې بس حیض محاض محیض دا ټول یو معنا شو دویم قول دا دی چې دا الله اسمی ظرف دے مانا زائد حیض مراد دے وَيَسْأَلُونَكَ تَپوس کئی دتانا عَنِ الْمَحِيضِ پبارا دو زائد حیض کے لکا مقیل چدین ویلے کی گی زائد قیلو لیتا یا مبیت چدین ویلے کی گی زائد بیتو تتا نمانا وَيَسْأَلُونَكَ تَپوس کئی دتانا عَنِ الْمَحِيضِ پبارا د زائد حیض کے چه دی زائدہ نزدی شو پالت د حیض کیاو که نزدی ورطن شو اول مانا اغیل را مفسرین کرام ترجیح ورکی وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ تپوس کئی دتانا عن المحیض پبارا د حیض کے مانا حالت د حیض کے قل ورتو آیا ہوا ازن دا گندگی دا
قول ورته وایا دا ګندګي دا فاتزل النساء پس بیارت شیطا سو النساء دزنا نونا فی المحیز جدا شی پڑھاڑا شیطا سو دزنا نونا فی المحیز یومانا فی المحیز فی وقت الحیز وقت دہیز کے حالت دہیز کے یا فاعتزل النساء بیارت شیطاسو جدا شیطاسو پڑھاڑا شیطاسو دزنا نونا پس زائد حیث کے اس میں ضرب شیمانا زائد حیث کی جدا شی نوالت رائے کنا آغا پس منظر تو گوراکم چھ مسلم ابو داود ترمذی ذکر کرو آیات مبارکہ پس منظر واضح شو د یہودو حالت واضح شو اغیبا خوراکم نکو د زنانو سرا په حیث کے سکاک بیب نکو اور کمرہ کی باور سر یو زائم نگر زیدل نہ پاتے کېدل بلکې د کورونو نه بار به بوتلی او ډډې ته به پرې خودې نو سراغه آکل عمراغه شرب عمراغه دا غي سره او کورونو کې دا غي سره یو ځای پاتې کېدل عمرالل ولې دا آیات دا غي سره راغه خو صرف جما کوي دا څنګه د آیات کریمه نه معلوم شونو معلوم دا شو فاتزل النساء جدا شیطان سو دو کوروان دو خبلو زنانونا فیل محیز آئے آئے پا حالت دا حیث کے آئے کی جدا شی خودوے مانا چھ دا محیز مانا شی چھ زائد حیث دے مراد دینو مانا جدا شیطان سو دا دینا فیل محیز پا زائد حیث کے نو مانا صرف جمام کوئی آلت دا حیث کے تینا پزائی دا حیث کی جدا شئی دوارو مانو کا شامل کا نو مانا بداشی آلت دا حیث کے تینا پزائی دا حیث کی جدا شئی نو اکل ور سرا کوا خوراک دا غی سرا جائز دے سکاک دا غی سرا جائز دے کور کے او کمرہ کے دننا پات کے دل دادا غی سر جائز دی ٹھیک شو صرف فاتزل النساء بیارتا شئی پر ڈاڑا شئی دا زنانونا فی المحیز پا زائد حیث کے پا حالت دا حیث کے حالت دا حیث کے تینا زائد حیث کی جدا شاہ صرف مجامعات مکوا وَأَن يَفْعَلُوا كُلَّ شَيْءٍ مَا عَدَى النِّكَاحِ نکاح پا مانا دو ٹھیک شو دارالل فَاتَزِلُ النِّسَاءَ بیارت شیطاسو دزنانونا فی المحیزیں پا حالت دا حیث کے پا زائد حیث کے وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ او منیز دے گئی تاسو دے زنانو تا منیز دے کی گئی تاسو دے زنانو تا پیرادی لجما حتی یطہرنا تر دے پوریں یطہرنا چدئی پاکیشی فَإِذَا تَطَّهَّرْنَا پس ہر کلا چدئی خی پاکیشی فَاتُوهُنَّ پس بیارا زیتا سو دے زنانو تا من حیثو امرکم اللہ دا آغازائنا چھے حکم کردے دے تاستا اللہ یو مانا گورا خواہ وَلَا تَقْرَبُونَ مفسرین کرام ذکر کے یو زمان شہد دویسا رحمہ اللہ رحمتا واسعتا وافرتا اغبوی ولا تقربوهن ما نزکا ولا تقربوهن دا مانا ندا چخوال ور لمزا خوراک ور سرونکی
خوال ور لمزاج او بور سرو نسکن نانا دا مانا مراد ندا چه خوال ور لمزا کمرہ کی ور سر پاتے نشین نا دا مانا مراد ندا نو سمانا مراد دا خو خصلت دی یهودو چا غیب و سر خوراک نکو غیب و سر اسکاک نکونو داو خصلت دی یهودو نمانا دادا ولا تقربوهن منز دیکھے گئی تاسو دے زنانو تا بے ارادت الجماع استمانا ازدر شوا منز دیکھے گئی تاسو دے زنانو تا پہ ارادے دا جماع سرا نور خوراک کوئی سکاک کوئی کورونو کے ور سرا پاتے کے خوبالت پیرادا دا جماع منز دیکھے گئی حتی یطہرنا تردے پورے چدائی پاکیشی حتی یطہرنا تردے پورے چدائی پاکیشی یا ماتا گورا بلا مانا ولا تقربوهن کس مراد دینو مانا ولا تقربوهن منیز دیکھی گئی تاسو دے زنانو تا فی المحیزیں آران فاتزل النساء فی المحیزیں ولا تقربوهن فی المحیزیں منیز دیکھی گئی تاسو دیتا او دا محیز دوارا مانی اغیتا شاملے کا منیز دیکھے گئی تاسو دے زنانو تا فی المحیض پا حالت دہیز کے او پا زائد حیض کے زائد حیض کے پا حالت دہیز کے آئی تا منیز دیکھے گئی نو ان یفعلو کل شیئن ما عدن نکاح آمانا رالا مانا منیز دیکھے گئی دیتا زائد حیث کے پالت دا حیث کے زائد حیث پر منیز دیکھے گندہ مانا مراد دا حتی یطہرنا تردے پورے چدائی پاکیشی فیضا تطہرنا پس ہر کلا چخے پاکیشی دا زائد لگون تکے دا مشکلاتو ندے حتی یطہرنا دلتا کی شان ورشای کشمیری رحمہ اللہ دا غپا والا باندبا شیخ دویسا ذکر کول پہ دلتا صنعت احتیاط دے حتی یطہرنا ویتطہرنا فَإِذَا طَهَّرْنَا وَتَطَهَّرْنَا فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ صنعت احتیاط حتی یطہرنا ندلتا یتطہرنا مغزوب دے حتی یطہرنا وَيَتَطَهَّرْنَا فَإِذَا طَهَّرْنَا وَتَطَهَّرْنَا فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ یو توجیدہ شوا معنی بیداشی منیز دیکھے گئی حالت دہیز کے زائد حیثہ حتی یطہرنا تردے پورے چدا زنانا پاکیشی پا انقطاع حیث سرا حتی یطہرنا بانقطاع الحیض پاکیشی پا انقطاع حیث سرا ویتطہرنا او خی پاکیشی بالغسل پا غسل سرا فَإِذَا طَهَّرْنَا بِانْقِطَاعِ الْحَیْضِ
وتطهرنا بالغسل نفاتوهن اسمانا پوئے تردیچی پاکشی پا انقطاع ہے سرا تردیچی پاکشی پا انقطاع ہے سرا او خی پاکشی پس سرا پا غسل سرا نو کالا چی پاکشوی پا انقطاع ہے سرا او بیا خی پاکشوی پا غسل سرا نو فاتوهن ٹھیک شو اللہ یو مانا یا دویمہ توجی یا تو ہورنا کے کسرت حروف دے تا یا تو ہورنا کے قلت حروف دے نو پا کموالی دا مانا دلالت کئی او دی کے اشارہ دا اکثر مدے دا او تطہرنا کی کسرت دا حروف دے پا کسرت مانا باندے دلالت کئی دیر والی دا مانا باندے نو دی کی اشارہ دا اقل مدیتا سنگا سوک پوئے دی وہ شابہ تیز ہوا ہے کرنا ہو داد دی طویل نہ ہوئے تیز ہوا ہے دغه کېنو حتی یطهرنا چې کله سوال وشي او جواب ورکې نو جواب بام د نارانو په شان ته ورکې دا نه چې ګون ګون کې ښه دې ته یو نو دې ځان لال تکې لګیا دی تا ته نه وایي پته نشته چې د څه ویل صحیح وي که غلط ویل باندې ویل ما ته توجه کوه ته غوږ کړه یطهرنا کې قلت د حروف دی څه ته اشاره ده کموالی دا مانا باندے دلالت کئی کو اکثر مدے تب کے اشارہ دا او اکثر مدہ مراد دا او تطہرنا کی کثرت دا حروف دے دیروالی دا مانا باندے دلالت کئی او اشارہ دا پکے اقل مدے دا تنگا ما تو گروس حتی یطہرنا چھپا کشوے نو لگوال مانا لگی غنت پاکشوی پا انقطاع حیث سرا لا غسل نرے کڑے پاکشوا صرف چکم دنو ماواری ادرے دا نو بیاور ترازا حتی یطہرنا ولا تقربون حتی یطہرنا نو یطہرنا انقطاع حیث چی صرف شوا لگا پاتی شوا خو انقطاع حیث رالا پا اکثر مدکی یعنی لس رزے پس چکم دنو سرالا انقطاع حیث رالا نو چی لس رزے حیث راگے او داغی نپس توت صرف انقطاع رالا دا حیض او حیض ادرے دا او یو وقت دا منسپتیر شو او دے غسل اونکا نو بس چی صرف پاکا شوی دا پا انقطاع دا حیض نو بیاست کم دے نسو حتی یطہرنا بیا ورسر کوروالے روا دے او تطہرنا کی دیر حروف تے اوپر دیر والی دمانا باندے دلالت کئی اقل مدیتا پکی اشارہ دا کہ چرے زنانا معتادہ شپگ رزی یا او رزی داغی عادتو دا ایام دا حیض او ایام حیضی ختم شو نو انقطاع دا حیض قرالا و آغازائی کے بچے کم دینو سا
عقل مودې ته اشاره شو آغا ځای کې با اتیان نه کې زنانو تا تر سو پوری چې خینی پاکی شوی اے بلا غسلې نو مطلب دا شو چې یو کې عقل مودې ته اشاره اکثر مودې ته اشاره شو چې لس ورځې تیر شوي اکثر مودا نو که بیا صرف انقطاع د حیض رالا او دی باندې یو وخت د بونس تیر شو او دی غسل نکو نو بیا چې دا غسل نکي نو بیا ورتام څه اتیان کول شي یا طهرنا لغونت پاکی راغلی دا لغونت پاکی په انقطاع د حیض او اکثر مودې تیر شوی دا نو بیا وتفاتوهن من حيث امركم الله او دغه شانته عقل موده کې شپږ ورځې تیر شوي یا ورځې او په دې باندې انقطاع د حیض رالنو په اذا تطهرنا هر کله چې خې پاک شوي په عقل موده کې خې پاک شوي یعنی انقطاع د حیض نه بعد غسل وکړه ٹھیک شو نو بیا فاتوهن فاذا تطهرنا پس هر کلا چې خیبا کې شوي فاتوهن پس راتل کوي تاسو من اغیتا اغزنانو تا من حيث امركم الله من حيث امركم الله دا زاینا چې حکم کړی تاسو الله تعالی گنے معنی مفسرین کرام ذکر گئی فاتوهن من حيث امركم الله یومان دادا علامہ ابن جوزی ذکر گئی یومان دادا من حيث امركم الله دا حیثیتنا جو حکم کړی دی تاسو الله تعالی یعنی د حیثیت د طهرنا نه کې د حیثیت د حیضنا راځي ورتا پاغ حیثیت کې جو حکم کړی دی تاسو الله تعالی معنا من قبل الطهر لا من قبل الحیض چې کله پاک شوي نو بیا ورته راځي یعنی طهر کې راځي حیض کې مرض یو دامانا دویمه معنا من حيث امركم الله دویمه معنا دادا فاتوهن من حيث امركم الله رازیتا سواغیتا من حيث مکانیا ہا غزائی کی اللہ حکم کڑ دیتا سوتا چا غصد محل الحیض دے محل الحیض غزائی ترازائی اللہ حکم پاگے کڑ دے یا دریمه معنا رازیتا سودی زنانو تا من حیث داغ حیثیتنا چتا ستا اللہ تعالی حکم کر دے او آغ حیثیت دا تزویج او دا حلال والی دے مانا رازی دی زنانو تا من حیث داغ حیثیتنا چتاستا اللہ تعالی حکم کرے دے چاغ حیثیت دا تزویج او دا حلال والی دے یعنی رازی زنانو تا خو بس سرا پنی کا سرا دانا چه پردی خزر دا حیث نا پاک شونو آغی سا خزر نا من حیث امرکم اللہ دا آغا حیثیتنا چه اللہ پہ حکم کرے چه ستا بی بی دا او دا حیث نا پاک شونو زنانا چه نکاح کے دے داو پاک دانو آغی ترازا من حیث امرکم اللہ چاہے حیثیت دا تزویج او دا نکاح دے لا من حیث الفجور لا من حیث الفجور یا سلورم مانا من حیث امرکم اللہ
راځي تاسو دې زنانو ته د هغه حیثیت نه معنا د هغه جهتونو نه چې تاسو ته الله حکم کړی دی په هغه جهتونو کې د قربان راځي دې زنانو ته د هغه حیثیت نه چې تاسو ته الله حکم کړی دی یعنی د هغه جهتونو نه چې تاسو ته الله حکم کړی دی په هغې کې د قربان په داسې حالت کې ورته راشه چې تا لره پکې راتلل جایز دي روزه‌داره نه ده اعتکاف کې نه ده محرمه نه ده کپاکه شوا ویلا امبل خو روزه‌داره ده روزه نیولې ده نو بیا به ورته نه راځي یا اعتکاف کې تکې ناسته اعتکاف کې ده نو بیا به ورته نه راځي دا هغه جهتونو د ورته راشه چې تا ته پکې الله حکم کړی دی معتکفه ده محرمه ده صائمه ده نو هغه جهاتو کې به ورته نه راځي اگر کې دا ستا بیبي ده او پاکۍ حالت کې ده لیکن راځي به ورته نه ځکه د هغې روژه خرابېږي د هغې اعتکاف خرابېږي د هغې احرام خرابېږي ان الله يحب التوابين ان الله يحب التوابين یقینا الله تعالی مینا کوي د توابین سره توابین مراد یو قول مفسرین کرام دا ده توابین من الذنوب یا توابین من اتیان الحیض دواړه قول دي الله مینا کوي دا چا سره التوابین چې توبه وباسي د ګناہوں نه یا توبه وباسي توبه وباسي د اتیان په حالت د حیض کې کمخ کې سکړې دي نو توبه وباسي دا غینا الله مینا کوي دا سے خلق سرا ويحب المتطهرين او مینا کوي الله تعالی د متطهرین سرا متطهرین دا غچا سرا چې ځان پاکوي غنا اقوال دي د په مزدا کې متطهرین مراد یو دا متطهرین من الذنوب دویم قول دا ده متطهرین مراد تطهر بالماء ده مینا کوي الله تعالی دا غچا سرا چې ځان پاک کوي خبا کوي ځان په وګو سرا یا متطهرین مراد چې کوم ده ځان پاک ساتل من ادبار النساء نو متطهرین من الذنوب متطهرین بالماء متطهرین من ادبار النساء د ټوله معنی پکې راځي معنا بدایي یقینا الله تعالی مینا کوي يحب التوابین مینا کوي التوابین دا چا سرا چې توبه وباسي د ګناهونو یا هغه چا سرا چې توبه وباسي توبه وباسي دراتلو نه پایا مد حیض کې دا نه توبه گار شو یا ويحب المتطهرین او مینا کوي الله تعالی دا هغه چا سرا چې ځان پاکوي د ګناهونو یا ځان پاکوي پوغو باندې غسل کوي او ځان صفا سوتره ساتي الله مینا کوي د دې سره فی رجال یحبون ان فی رجال یحبون ان یتطهروا هغه ته اشاره شو یا ويحب المتطهرین ذا مینا کوي الله دا هغه چا سره چې ځان پاکوي من ادبار النساء ځان پاک ساتي د ادبار د نساونا د ادبار د نساونا چاغه ته ناراضي اي هي ولي قول هو اذن فاعتزل النساء
دا معنی سره لګي قل هو اذن الله وی حالت د حیض کې مرض ولی وجه سوال دا گندگی دا نو قبول په حالت د حیض کې گندگی دا او حیض گندگی دا مرض ورتا نو چې کما همیشه گندگی دا چې کما همیشه گندگی دا چې هغه دوبور دی نو هغه کې خو اتیان په طریقې اولا باندې ناروا ده نو يحب المتطهرین کې هغه ته اشاره شوا نو رسو بوي فاتو حرسکم چراتل کوي نو حرس تکوي پرس تم کوي حرس تکوي پرس تم کوي لہذا د زنانو سره کورواله روا ده لیکن صرف هغه محل کې چې محل د حرس ته نه هغه محل چې محل د فرض ته ټیک شو نو چې هغه سره ناروا دي په محل د فرض کې نو چې بیا الکانو پسې ګرځي بوډاګان او الکانو پسې او بیا دغه نوجوانان چې خزه په کور کې ناست او د الکانو پسې ګرځي هغه خو په طریقې اولا حرام دي او منسوسی حرام دي نصوص پر اغلی دی والله په قومونه تبا کړی دي الله دې زمونږ استاسو د معاشري او زمونږ استاسو د نسل او د اصل حفاظت کی الله دې موږ دغه ګندګونه پاک کی نن دا پیشن ګرځیدل دی پیشن ګرځیدل دی الکان ساتل الکان ګرځول سیاسيان هم ساتي نوکران هم ساتي په عہدی چې کم نن په دی باندې ملاويږي عہدی په دی ورکول کیږي او لوی لوی تباہی جوړ شوی دی په دی الله قومونه تبا کړیو او قومونه الله په دی باندې غر کړو لکه قوم د لوط علیہ السلام زمانه د جاهلیت کې دا مرزو ولذان یاتیانها من قوم دا د زمانی د جاهلیت مرزو نن د زمانی د جاهلیت مرز جن دې شوی دی نو خلق پاغه باندې فخر کوي الکان ساتل پاغه فخر شروع شو دا د فخر شې نو دا د جهالت شې او د ترقی کړي دا کالج کې هم دغه شې دی یونیورسيټي کې جوړ دغه شې دی الا ماشاء الله او په بازارونو کې هم دغه شې دی هر چاته دغه شې دی او چار ته چې نو دغه مرض دی عام دی لارو کوسو کې خلق وې زمانه سوکړه زمانه سوکړه ترقی وکړه دا خو زمانه د جاهلیت کیو نو ته جهالت ته ترقی وای دا جهل نه دا جهالت ترقی دا او بل درته نقطه رااله فاعتزل النساء فی المحیض نو چې حالت د ماواری عارضی ګندګۍ کې د خزینه بیارته کېږي نو چې کله همیشه ګنده ده انما المشرکون نجس د شرک حیض ورته راغلی دی نو ولا تنکحوا المشرکات د هغه حیض والا سره د سره نکاح ونه کوي هغه اډو نکاح کې رانهولې سر د په خلاص شو نو چې چاته د زنانو خواغی ته خواسي هغه شي او چې کوم سړو ته د شرک او د بدعت حیض راغله ده نو هغه نه هم پډړه باندې شه کله کله بده تا ته وي ته ولې معتزلی شوي وای زکه معتزلی شوم چې تا ته حیض راغله ده د کفر او د شرک او د بدعت او د يهوديانو د ملګرتیا او د نسوارا او د ملګرتیا نو ما ته حکم ده فاعتزل النساء فی المحیض ټیک شو أقول قولي هذا